په تیرو څلوېښتو کلونو کې میلیونونه افغانان د هېواده وتلي او د ګاونډیو ایران او پاکستان په شمول د نړۍ په ګڼ شمېر هېوادونو کې میشت شوي دي. بهر میشتې افغانان په افغانستان کې د سولې په انتظار دي. خبرې به حتماً پیل کیږي، ځکه چې اصلا جنگ د دولت او د طالبانو ترمنځ او سوله هم د دوی ترمنځ باید وشي. نو دا به کیږي، حتما به کیږي، د دې نه انکار نشته دی. که څه هم په تاوتریخوالي کې زیاتوالی راغلی دی او طالبانو حملې زیاتې کړي دي، خو زما په فکر باندې دا د دې لپاره چې شاید په خپل حیثیت ثابت کړي او په آینده سیټ اپ کې هر یو حکومت چې وي یا عبوري وي که په څه وي، په هغې کې خپله زیاته برخه ترلاسه کړي. گنینو جنگ د هیچا په پیدا کې نه دی، نه د طالبانو په پیدا کې، نه د دولت په پیدا کې، نه د ګاونډیانو په پیدا کې دی، نه د نورو په اصطلاح سټیک هولډرز په پیدا کې دی. نو جنگ ډیر بدترین شی دی. د افغانستان حکومت او نړیوالې ټولنې د بیا بیا غوښتنو سربیره تر اوسه طالبانو د اوربند په اړه هیڅ مثبت ځواب نه دی ویلی او پر ځای ویلي چې اوسمهال باید د جګړې په عواملو خبرې وشي. که څه هم ځینې ښځې او د ښځو د حقونو فعالین د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو په اړه اندېښنه ښودلې، خو په ویرجینیا کې افغانه ډاکټره نجیبه واجدي له دې خبرو خوشبینه ده. ډېره خوشبینه یم، غواړم چې افغانستان ته سوله راشي، غواړم چې ټول افغانان چې په کالو کالو د خپل وطن لرې پاتې شوي دي او د وطن کې د ژوند کولو سخت ارمانونه یې په زړه کې دي، بیرته خپل وطن ته ستانه شي. ځکه چې زه غواړم چې د ما اولادونه، و همیشه مې غوښتل چې اولادونه مې په افغانستان کې ستر شي. ولسمشر اشرف غنی څه موده مخکې د بهر میشتو مسلکي افغانانو سره د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې وکړې او د دوی له مینې او ژمنتیا څخه په مننې وویل. د اړتیا پر مهال به د دوی هر یو علمي تخصص او تجربو څخه مؤثره استفاده وشي. رول د هر افغان په صلح کې ډېر مهم ده، خصوصا افغانان چې په بهر کې اوسیږي، د هغوی رول ډېر زیات مهم ده، ځکه چې د هغوی د صلح لپاره لابي کوي، د دې ذهنونه جوړوي. هغه افغانان چې خارج کې اوسیږي، هغوی صلح ته ډېر لیواله دي، خصوصا هغه افغانان چې په امریکا کې اوسیږي، هغوی صلح ته ډېر کار کوي. موږ د مثال په ډول باندې د ډاکټر صاحب خلیلزاد رول مثبت ارزو او فکر کوو چې هغه کار چې خلیلزاد وکړی سوای کېدای سي بل چا ته خلیلزاد نه وای یا کوم بل افغان نه وای، دا ډېر زیاته مشکله وه. نو بنان هر افغان چې که هغه داخل کې ده که په خارج کې ده، هغوی صلح ته ډېر امیدواره دي او هر افغان په صلح کې خپل رول لوبولی سي، ځکه چې هغوی زمین سازي دې ته کوی سي چې څنګه وکړی سي چې صلح ته د خلکو ذهنونه آماده کړي، د افغان د حکومت د چارواکو ذهنونه، د مخالفینو ذهنونه، د عوامو ذهنونه. نو بنان هغه افغانان چې په داخل کې دي که په خارج کې دي. طالبانو هم د یو ټویټ په خپرولو ادعا کړې وه چې د بهر میشتو افغانانو سره د سولې په اړه خبرې کړې دي. په ناروې کې افغانه متشبسه او د ښځو د حقونو فعاله سونیا احمدي اوتک وایي چې د سولې په خبرو کې باید د تیرو کلونو لاسته راوړنې له لاسه ونه وځي. جنگ د ختمولو او د اوربند موضوعاتو نه وروسته د ښځو د حقونو موضوعات ډیر لومړیتوب او اساسي مسأله ده چې باید د سولې د مذاکراتو په اجنډا کې شامل اوسیږي. نو بهر میشتې افغان ښځې هغه ښځې دي چې هم د افغانستان د ژوند تجربه لري، هم د افغاني ټولنې په اصول او قوانینو پیږي، او هم د افغانستان د ښځو د ستونزو، خندونو او ننګونو څخه دوی با خبر دي، او هم کله چې دوی مهاجر شوي دي او دوی ته مساوي حقونه او فرصتونه برابر شوي دي، دوی په لوړه کچه یې زده کړه کړې ده. او زه ډېرې فعالې افغان ښځې پیژنم چې د دوی وړتیا، هوښیاري او پوهه کولای شي د سولې پروسې لپاره یوه ډېره لویه پانګه اوسیږي.
د جګړو لامل له هیواد څخه د میلیونونو افغانانو وتل د افغانستان لپاره یو ستر ضایعه بلل کیږي، خو ګڼ شمیر په دې اند دي چې که سوله وشي بهر میشتي افغانان د هیواد په بیا رغونه کې ستر نقش لوبولی شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.